نهي جنهي وازرا يو پتلو نو ويزو تبا بيا يوازي ميج كو پتلو علم آيا اكبر خان مرگرو لائف شير كاي دبل ٹیپو كاي نو ميج تي تبين كنا بيد لو سيدر لا فولو بيك در كوم مانا پهلا ميج وما سر زماؤس کو لاؤ كده ما سي سوك ناستو عدنان ويلكم عدنان ويسنگ مرگرو زما خبري تا غوك كده شير عالم ويلكم زه غواړم ډېر زیات وږم او په خپله ډبل ټیپ کوي په خپله لاره خوراک بالکل غږ مه کوه زه په خپله باندې داسې وږم ما سره نوم به نه اخلې ما د فریج کې سالن پروت دی خوړه مې نه کېږي چې ورشم په سر مې داسې درد دی زه ګیم سټارټ کړه په تا باندې زه پنشمنټ کوم زه ما څوک راشتل مانا څوک راشتل کتل مې خو تا ګیم شروع کوم ملګرو ډبل ټیپ لایو شیر ډبل ټیپ کوم ملګرو چې ویل نه پکار راځي دا زموږ د داسې بیکاره ملګری دي کنه اوس مېل ته کې هغه دغه جینې سره گیم او سره ډبل ټیپ نکو څوک ا خمره سره جینې نه کینی اے اشیر عالم سو شو شیر عالم ته ته اسې لایوونه شیر کې ته ته ما وی لایو شیر کې لایو شیر لایو ته شیر کې سو شو ته دا رناست شیر عالم خودل ته کې ناست دا وسوګره ما سره دونه کسان ناست صرف 24 ډبل ټیپ کړی یله کنه په ډبل ټیپ باندې پیسې د سره نه لګي چې کم ځای نه استعمال ته کې وکړي ډبل ټیپ بس په ډبل ټیپ پیسې نه لګي او چې کم ځای نه استعمال ته ډبل ټیپ وکړي لایف شیر ډبل ټیپ زما تجربه ته چرازی غیله ډبل ټیپ چلم نور دي تلا کوم چې کم ځای نه استعمال ته داسې 30 پیری ډبل ټیپ وکړي پرې دې شرانه ما کم ځای کې چې ضرورت یې تل تر راځي نه پتلو سره خدا ټیم کې سم خلک ناشتي اوس مته په پلیز کنه تا بیزی وکنه پلیز کنه ملګرو یار ټول ډبل ټیپ وکړه یار ټول سونه ملګری ناشتي یار ډبل ټیپ وکړه کنه پر سر مې دسی دړ دینه شم ویل یار نه شم ویل چې سونه ناشتي ډبل ټیپ وکړه یار هغه بل ورته وای وای پتلو وای هم تمہارے ساتھ بہت گرم گرم میچ لگائے گا ټیلر وته په 200 سکور باندې ناشته دوه ګلو نمبر ګرو دوه ګلو نه لا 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 دوه کسان یو ګل دوه ته بيزي وکنه ما تا غستې ځان سره مانا صدام خان زه لړ ما غیر سره کې ناشتم ته وینم مرګرو دوه ګلو سم دي جوغه مې دا ټیک ټاک دیم چې دا دغه را وچم دی ما مې نن داسې ګنګستي او پا ویلکم درته یو تن بل ډبل کې پلی فرندز یو تن بل یو تن بل یو تن بل ته په لایو کې اردو نه څوک نشته چې یو ګلو لیبل ملګرو ډبل کې پلی بیگا خطا لایف بند کړه زرا لمته نه وي ما لایف بیا بند کړه ولی زرا لم پتا بند کړه بر بوکس مې ته ولګو د دینه والا خو جنکو ته ونه لګوري زبر ګجر ویل کوم نه کوم ملګرو لایف شیر کړئ کوم روچت کې سکورز او پاس سکور روچت کې لګوس زیات نه لګ ډبل ټیپ وکړه ډبل ټیپ چې په ګلاله باندې نن داسې ښکاري نن څه خوشبو غونده کې راځي چې په ګلاله باندې پنشمنټ وکم جینې په زور برا نه غټي جینې په زور ده نه غټه مې الک په زور به نه غټه مې چې راشي دا تیج زمانه ده لکه نه په زور غټه خو جینې راول جینې په زور مانته غټه ته جینې چې جینې نه ته به لکان نه وري بیا جینې دې خوارولې چې ما ته پلی کوي وفا او زه بدلته رحمان درولې کوم به تا ته پلی کوي ضرورت نشته رحمان ته دغل تک کنه زه وفا چرته نه لې آی هاي ملګرو لایف شیر ډبل ټیپ ډبل ټیپ کې ملګرو چې څومره ملګری دي یو منټ زما اورډر راغی یو منټ صبر وکړه اوکې دا مشکل نشته خلو بای دو مثال بای مثال مې وسال بای دا ولې یار چا خوړ پلی ونکړه د کښان دی ډبل ټیپ وکي په ډبل ټیپ دی پسې زما دا سکور زی دا دومره هنر چې دا په زمانه گیم غټي دی په 66 صابونو وام سلام علیکم وعلیکم السلام ایو سورز نه ګلاله ډیر رنگ را بره نه مل کرو وړ وړ شی وګون تا کړه خیال مکلې ری چار شمیدا مد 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 نو ګلاله لایف کې څوک سن نسی دي خوراوله تاسو چې وګورئ چې سوري سن دي 200 درې سوپی استا طرف نه دینه راځي چې تاسو کوم چې څوک سن نسی بګي ولی ته زما په کسانو باندې څه کوي چې تاسو ته کې اچار دی جو 250 کسان ناس مرګرو لایف شیر کوي ورې ټول ډبل ټیپ کوي
253 کسان دي 253 ته زمانه مر سه 50 تیر53 اوله چې 50 کسان لایو شیر کی بسې ترسي. اشاره اشاره زه به خوراک زګه کوم چې ما ناشته نه ده کړې. صحیح ده، زه بیزم شاپینګ کې. ولې چې زه زما مرګرو لایو شیر ډبل ټیپ. سلام روجانو، وعلیکم السلام. ته به زما مخې ته خوراک کوې، زما بس په سر درد دی گائز. ڈبل ٹیپ، اوکے ڈبل ٹیپ، ایوری ون ٹیپ ٹیپ، سنگل پرسن ٹو ڈبل ٹیپ. دا لغت دیتا دغه وی همرود وته وی هموسو. تا ته پته شته ډاکټر په ما دا بند کړی دی بالکل. دا ډاکټر سخت کومه کړلی دا دغه په سټ صابون وال پکړ دی. دا مال سوک نشتا، دا مال سوک نشتا. نه دا ټیم سوک نه وی کنه. یو ګلاله ناشته را ګلاله باندې د خپل زړه دا بس کسی تاو را تاو نو. یو مې نه صبر کو زبل شو ګورم ستا او ګره مېچ خو کټ ک کنه نو. خدای خدای خونه ړنګه مکه دا چې سو کرا وره چې خطرناک غون ته کی دا چې لزمو ستا په شانتي یغه مره له خطرناک عالم خو ته بیا جنگ کې کنه. تا باندې صبر کو اغي سره شته کنه، سره گیم خون کوي. اي سره گیم خون کوي کنه، صبر وکړه. حاضر بس په خپل وخت کې ده، بس پرېدا مونږ زو ته میچ کو، پرېدا پلی کا میچ. حاضر بس ته وګوره، ته څوک راواله اوس نشته، بس نشته، بس مو تا گیم کو. ځه اټیلر مېلر مونږ لا غاسې بکواس کی نه مانا نه کوي. مار ته ویلي سوچتا ته ته سوچتا بیزی دی. اوکی دا بس مونږ دوانه بابا یو بل ورشو. دا گیم تا سدی خوړل لایک شیر کی ډبل ټیپ وکي. مرچ کی سره ویو علاج دی چې بس صابن دی کی تو کسان یو بل سره نه ایست. مرچ کی هغه دغه خشي هنه اوس خبره مکه. دا په زول خبره او صابن دی مطلب ته صابن دی کدی خو نه زه صابن دکم نو. بس بیا به ایک دم مرچکی والا ختم شي، مرچکی والا سسٹم ټول ختم شي. لائک شیئر کړئ، ډبل ټیپ وکړئ فرینڈز ټول ټول ملګری ډبل ټیپ وکړئ کنه یارانو ټول ډبل ټیپ وکړئ. شاید ولې جړې خیر شه ملګرو ډبل ټیپ وکړئ کنه. یالله یالله زما په توبو توبو داسې ملګري له خدای پاک راکړلی چې ډبل ټیپ درسره نه کوي. ملګرو ده نه خو زما سکور مخکې کوي. مرچکی دی خوړه دا مرچکی چې وخورې دا جبه بدن نه باندې راخې کنه. اف ام دا مرچکی چې وخورې کنه دا دغه ببره باندې راخې. مونږ دی ورته، مونږ دی ورته زړه وکړي ملګری. هغه بوکس نم ګلونه والي دي. یو ګلولې اوس خبر چې یو یو ګلولې ډبل اوپن کې، ډبل اوپن کې. زه خو کله مونږ لګوم بوکس خو کما کوي. نواب زادہ تھینک اے یو بالکل رو نہیں سو کا تھینک یو. پنشمنٹ اکرم تا جی نا کو پلے او کا کنا پنشمنٹ. ہاں اکرم وزیر اجی خو اخری کی وزما لائف تر اجی دل تب پلے گئی.